बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूंगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग स्टार्ट करे हो په دې کلاس کې موږ وا سپیشل فنکشن د کلاس ولا کوم کنسترکټر او ډسټرکټر یې والا کتلی وو. فار ایگزامپل یو سره ایکس وای زیډ یو کلاس دی. په د ایکس وای زیډ کلاس کې وا قسمه کنسترکټر راځي شي. کنسترکټر فنکشن موږ سره وا قسمه راځي شي. وا اوس په دې چې موږ کوم کتلې او کوم کنسترکټر او موږ سره ډیفالت کنسترکټر وو. تاسو ټول موږ زړې ویډیو باندې تاسو اورئ تو अब दोस्तों सदारत के बार-बार मखे राځي ما बार-बार دا ورډ د ډیفالت استعمالالو اذا ډیفالت سره په مو دي زنه ویل کړو اول خدا چې کنسترکټر چې کوم ریټرن ټایپ نو دغه کنسترکټر دلته چې کوم نیم یو نیم د کلاس د نیم په شان دی فار ایگزامپل دا ایکس وای زیډ نو د فنکشن ایکس وای زیډ نامه پسې چې کوم پیرامیټر لیست یا د پیرنتیسز وو دا پیرنتیسز د موږ سره امټي پیرنتیسز وو او دا کنسترکټر د موږ څخه د موږ ډیفالت کنسترکټر دی. The default constructor چې کله د parenthesis پسې د curly bracket کې دننه کوډ به موږ ولیکلو او دا کنسترکټر ته به موږ څه default constructor overriding دلته ټرمز موږ سره دوه قسمه ټرمز دي overriding موږ هغه ویل چې په کوم کې موږ د کنسترکټر چې کوم سیګنیچر دی په سیګنیچر کې څه کار ونه لرو بلکې د definition part change کړو نو دلته موږ چې دلته موږ default constructor overriding نن ورته موږ سره overloaded constructed overriding data overriding وګڼه دا concept change کړو چې دا overloaded constructor په default constructor کې main فرق دا دی چې کله موږ سره normally کله چې موږ سره یو default constructor وي constructor direct بس چې کوم return type دی return type په یو قسم constructor کې نه وي معمولی وی د کلاس د نیم په شان دی. فار ایگزامپل ایکس وای زیډ نو سره دا یو کنسترکټر دی د کلاس مطابق دلته پیرنتیسز لیست خالی دی دا ډیفالت شو دلته یو بل کنسترکټر دی ایکس وای زیډ او دلته په پیرنتیسز لیست کې مو سره یو دوا یا مینی څه راغلل پیرامیټر راغلل د کنسترکټر د موږ چې د کنسترکټر د موږ اوورلوډډ کنسترکټر یې اوورلوډډ په کوم ته چې ډیفاین کوم ا کنسترکټر is said to be overloaded constructor if they exist one or many parameter list values. چې په کوم کې موږ سره یو د یو نه زیاتې په parameter list کې ویل کړو هغه کنسترکټر د موږ چې هغه موږ overloaded constructor ویل. parameterized constructor ورته دویمه نامه د ځای ویلي parameterized constructor څه مطلب parameterized constructor هغه کنسترکټر دی چې موږ سره په د parenthesis کې argument ورشي argument موږ سره many types کې دی شي مطلب دا integer هم کې دی شي character هم کې دی شي float هم کې دی شي character array هم کې دی شي موږ سره user define هم کې دی شي فلحال موږ چې کوم بیسکس دي دا موږ څه په دغه एग्जांपल کې چې یو کنسترکټر یو سره په user define چې کوم یو مطلب overloaded constructor دی په دغه کې یو سره د ملټیپل پیرامیټر په بیس باندې چې کله پیرامیټر راشي نو دا پیرامیټر موږ سره استعمالای شو د انیشلایزیشن او ډیټا ممبرز لپاره parameterized constructor د موږ سره یوز کیږي چې کله ته په آبجیکټ کې سټیټیکلی د ډیکلریشن په ټایم کې ډیټا واچوي د ډیکلریشن ټایم ډیټا ډایرکټلی په دغه مختلف لګا دا مو سره شي دا ډیټا ممبر دی دا ډیټا ممبر او دا ډیټا ممبر کزا په ډیکلریشن ټایم کې کوم ټایم کې ډیکلریشن دا کلاس دی فار ایگزامپل سټوډنټ دا سټوډنټ چې زه آبجیکټ جوړ کوم او په آبجیکټ کې زه انفارمیشن ورکوم کوم انفارمیشن ورکوم زه د مارکس انفارمیشن ورکوم زه د ګریډ انفارمیشن ورکوم او زه د نیم انفارمیشن ورکوم نو داسې قسمه آبجیکټ د موږ د موږ سره چې په ډیکلریشن ټایم کې انیشلایزیشن وشو پاسورډ وړي ډایرکټلی کیس دلته موږ سره چې کله په آبجیکټ کې مطلب دا چې موږ سره چې څومره آبجیکټ لیکلو موږ په ډایرکټ آبجیکټ ولیکلو پس مخکې چې نه لیکلو اوس غواړم چې زه پکې دا ولیکم دلته مې چې ولیکلو فار ایگزامپل مو ولیکلو 900 دا نه پاس مې چې ولیکلو دلته مو ولیکلو A دا نه بعد مې چې ولیکلو دا نه پاس مو ولیکلو باسي اوس دا چې شولو دا نه صرف آبجیکټ دی بلکې دغه د یو سټوډنټ کمپلیټ انفارمیشن مو په ډیکلریشن ټایم کې ولیکل اوس دا مارکس وړل په د مارکس کې اچول
دا A ویلیو وړل په ګریډ کې اچان او نیم وړل په نیمز کې اچان دغه پر موږ سره کوم یو کنسټرکټر استعمالېږي دغه پر موږ سره استعمالېږي پیرامیټرایز کنسټرکټر څرنګه استعمالېږي راځي پروګرامینګ ایگزامپل باندې وکړو ورته تاسو چې وکړلو او دغه کې مو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټوډنټ خدل ته تاسو خلکو کو مو دویمه لایبرری کې څه استعمال کړلا سټرینګ ولا مې استعمال کړلا ور کلم چې زه لایبرری انکلود کام نو دغه چې کومه فنکشنالټي وي مطلب په دغه کې ډیفاین چې کوم فنکشن ای هغه ځلون دی په کوډ کې استعمالام قسم الله هغه کوډ یوز کوم خو دلته لایبرری یوز نکم موږ له ایرر راکې په کمپایلیشن کې کوم یو ایرر راکې لینکینګ ایرر راکې کنه لینکینګ ایرر چې تا یو فنکشن یوز کی او هغه فنکشن ډیفاین لایبرری ته انکلود نکې نو دا موږ له لینکینګ ایرر راکې ای لینکینګ ایرر بچې دونه مودل ته چې وکړو مو سټرینګ کلاس لایبرری انکلود کړلا خراله مو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ واخستو سټوډنټ په سټوډنټ کې مو ته ډیټا ممبر واخستل د ایکس سپیسیفایر پرایویټ نه لاندې سلام واخستل ځکه چې زدا هایډ کام چې مو سره آوټ سایډ د کلاس ډایرکټلی دا اکسیسیبل نشي دا نه بعد مو څه لیکلې مو ډایرکټ لیکلې دا څه کنسټرکټر دی کنه څه کنسټرکټر دی ریټرن ټایپ یې نشتا نیم یې سیم دی د کلاس د نیم په شان دی حکم کنسټرکټر دی ډیفالت نه دی دا پیرامیټرایز دی څه ځکه چې نن پکې درې مختلف قسم پیرامیټر راغلي مطلب دا چې کله دا کنسټرکټر د دغه سټوډنټ کلاس آبجیکټ جوړ شي او په هغه کې دا درې قسمه ډیټا وي دا به ډایرکټ مو سره دا کال کوي اوس دلته یو کوېسچن ورستو بیرته بیا کلیر کم خو فار ایگزامپل کومه آبجیکټ جوړ کړلو دا انفارمیشن مو ورنه کړل یا به کوم کنسټرکټر کال کیږي یو آبجیکټ یو سټوډنټ ته خو ډیټیل سره نشته دی ډیفالت کنسټرکټر بکال کوي دلته یو کنسپټ راځي چې کله ته پیرامیټرایز کنسټرکټر یوز کې ته چې څومره آبجیکټ جوړوي هغه ټول تاسو سره پکې ډیټا وي ور فور ایگزامپل کومه داسې آبجیکټ جوړ کړو چې امبیګوس آبجیکټ او انفارمیشن یې مو سره نو کنسپچولی تیوریټیکلی ما خبره ویلې ده چې کله ته پیرامیټرایز کنسټرکټر یوز کې نو ته بیا ډیفالت چې کوم آبجیکټ دی هغه نه یوز کې که یوز نکړو طالب په کمپایلیشن کې ایرر کوي ایرر ختمېدو پر بدل ته بیا ډیفالت کنسټرکټر ایډ کې خو چې کوم فنکشن ډیفینیشن پارټ دی بریکټ به ولیکي کوډ به پکې نه لیکي ګوره دلته زراولم فار ایگزامپل که خیال وکړو سټوډنټ 1 اخسته دی ډیټا مې پکې ورکړي سټوډنټ 2 اخسته ډیټا مې پکې ورکړي 3 مې اخسته ډیټا مې پکې ورکړي دلته زه چې کوم په کنټرول باندې انټر مو ولو دلته مو ولیکلو چې سټوډنټ فار ایگزامپل مو سټوډنټ جوړ کړو نجیب یا لیست نامه به زه جنرالایز کوم ایکس واي زد دا مو سټوډنټ جوړ کړو اوس په دغه باندې به څه کال کیږي په دغه باندې به مو سره کال کیږي کنسټرکټر کوم یو کنسټرکټر ډیفالت کنسټرکټر کلم چې ته اوورلوډینګ د کنسټرکټر وکي نو په دغه کیس کې به ته څه کې موږ سره ډیفالت کنسټرکټر لیکل آپشنل وکړه خیال وکړو تاسو ته به ما ویچ کوو لیکلو چې ته پکې څه ولیکي اکور بګی کوو نه لیکلو اتوماتیک په انیشلایزیشن کې اوس دغه انیشلایزیشن کې درې قسمه ډیټا ده نو دا درې قسمه ډیټا ما خو انیشلایزیشن ونه کړلو چې و ما نکړو تیوریټیکلی کنسپچولی دا خبره چې په کور چې په دا باندې ایرر ورکی ګورو چې ورکی کني ورکی بیرته حالم وخم چې دا حل شي دی دلته ما کمپایل کړلا څه شی ورکړلو ایرر په ورکړو کنه څلې په ورکړلو څله په نیکسټ ایگزامپل کې تکلیر شي صرف مرته وحال چې کله موږ سره پیرامیټرایز کنسټرکټر ته یوز کی ډیفالت کنسټرکټر په اخ کیس کې اوس دا مو صرف کمنټ کړلو چې کمنټ وکړو دا پروګرام ز بیا کمپایل مکړلو څه مسله پکې نشته دا رن شولو مطلب کمپایلیشن کې دا ایگزیکیوټیبل کوډ ته واوختو و به که سوچ واوختو کنه رن به کم زو بیر د لاین بای لاین ایکسپلین کوم چې رن مکړلو چې شی وکړلو د پیل سټوډنټ چې کوم انفارمیشن مودل ته ورکړي دي سنا انفارمیشن مو ورکړي ګوره ریکارډ اف احمد نامه یې چې احمد یا زم داسیم لیکل شم چې ریکارډ اف فرست سټوډنټ سیکنډ سټوډنټ خو بهرحال دلته مو سره چې راولو احمد دمره مارکس دی د ګریډ دی دلته به وکړو چې موږ دلته دا ورکړي کنه ګوره موږ فرست سټوډنټ لا چې ورکړای 890 مارکس دی اے ګریډ دی نامه یې چې احمد دویم چې 800 مارکس دی نامه یې شهزاد دا او ګریډ چې اے ډبل پسې چې وسیم مارکس چې 600 دی ګوره دلته وکړو مارکس چې 600 دی او ګریډ چې بی
It means چې مو سره dynamically initialization using parameterized constructor د درې different object لپاره ګوره دا اصل کې څه شي کېږي په دا کې په بیک سایډ باندې په میموري کې کوم اپریشن کېږي په میموري کې دا اپریشن کېږي مو دې ته درې object جوړ کړل کنه درې object مو جوړ کړل درې وړ object به داسې په میموري کې کریټ شي د کریټ کېدو نه پس څه شي وکړي داسې سیپریشن یې وکړل ځکه چې پرایم کې سپیسیفایر نه کېدل پکې دا باندې لیبل object 1 ولګالو په دا باندې 2 ولګالو په دا باندې 3 ولګالو په دا باندې 3 ولګالو اوس په دغه کې مو سره درې قسمه انفارمیشن دي کوم قسم انفارمیشن دي مارکس ولا اذا نه پاس ګریډ دی اذا نه پاس څه نیم دی او کنه مو که سیدا نورمال ډیټا ټایپ نه دا مو سره څه ایریا کنه سپورټ لوکیشن ایریا نو دا سیم کار په دوزه کې وشي که مارک ولا به کریټ شي اذا نه پاس په مو سره ګریډ ولا کریټ شي او د نیم ولا به کریټ شي دا کې به مو سره شي وشي اوس چې کله زه object 1 ولیکم په object 1 کې دلته ډیټا ولیکم نو ډیټا څه وشي دا چې کوم مارکس دي دا مارکس په کاپی شي دلته فور ایگزامپل دلته مو 800 لیکل 800 لاو دا پسې چې کوم په کاغذ باندې مو ګریډ لیکل اګریډ بشي تا راشي اګریډ بدل تا راشي چې کوم x y z مو کوم نیم لیکل هر څه نیم لیکل ا نیم بشي تا راشي ا نیم مو سره نیم راشي دا د فرست object ولا اذا نه ما لوډ چې کوم فنکشن اوس دلته دا په ډایرکټ نه راغلی بلکې دلته مو سره چې شاوله دی parameterized constructor ته تلو مطلب دا چې دا constructor کار شولو په دغه کې انټرنلی موږ اکسس کړو دا لوکیشن او دغه کې موږ څه وکړو دغه کې موږ اساینمنت وکړو و اساینمنت باندې څه کیږي په میموري کې ډیټا چارج کړي انیشلایزیشن لپاره یوز کیږي اوس د parameterized constructor چې کومه بورډ دی آی ته هم چا کې موږ څنګه دا کار کړی دی وردا به ختم کم برابر زراوشم زبر د parameterized constructor لا زبر ز سایت ته راولم ګور دلته مو سره څه شی دی مطلب چې کله ز object create کوم اولنې ویډیو په کې څه شی وي د مارکس والا دویمه ویډیو په کې څه ولا ګریډ والا دریمه په کې څه وي د نیم والا کزي دلته په ترتیب کې ګډوډ فرق راولم فور ایگزامپل دلته مو چینج کړلو اول زه وایم چې نه په پرینټ کې خو مو پیله نیم راوستلې دی دلته څه شی وکم لیټس چې مو دا دوزنه کټ کړلو دلته راغلم دلته مو پیسټ کړو کاما او دلته مو څه وکړلو اوس خدا سي کنسټرکټر نشته کنه دا سي کنسټرکټر شته چې پهلا مو سره string type data اخلي زبر کنسټرکټر ډیفینیشن لراوشم دلته چې پهلا ویلیو به څه وي انټیجر به وي مو څه وکړو مو پهلا خپل علم می استعمال کړلو پهلا مچ شي کړلو پهلا مو پیرامیټر کې دا ویلیو واچل زی کمپایل کام ګورم چې میچ خوري کني خوري کا نه خوري څه دا کېچ کړلو دا بس 200 بریکټ په وانس کې چې په دا ډیټا کې کنفلیکټ دی دا سي کنسټرکټر چې ماته ملاو نشو چې کنسټرکټر پهلا موږ سره string type data اخلي چې string type data نه اخلي نو اټ مین چې موږ سره دلته په دغه کې ایرر موږ وکړلو ایرر کوم وکړلو موږ سره د کنسټرکټر چې کوم قسم سټرکچر دی ما به فالو کام په سټرکچر کې اولنې ویلیو څه ده اولنې انټیجر ټایپ ویلیو ده دویمه کریکټر دا او دریمه څه دا سیپریټ شوی په کاما باندې لاندې تاسو کته شو په کاما مو سیپریټ کړي دلته مې یو انټیجر ټایپ ویلیو واسطه دلته مې یو کریکټر ټایپ ویلیو واسطه دلته مې یو سټرینګ واسطه یو کریکټر ارې مو واسطه اوس په دغه انټیجر ټایپ ویریبل کې چې کومه ویلیو دا مو اساین کړل شي تا دلته مې اساینمنت وکړو کنه په دغه اساینمنت باندې څه کیږي په دغه اساینمنت باندې موږ سره انیشلایزیشن وشولو د څه شي د یو ویریبل چې د مارکس نامه د کوم لپاره چې په کوم object سره کال شوی په b سره کال شوی object 1 سره د object 1 کې نه چې کوم مارکس ته پخ کې به دا ډیټا واچل شي object 2 سره چې کال شي په اخ کې نه چې کوم مارکس ته پخ کې او 3 سره چې کال شي په 3 کې د نه چې کوم دی فعل کوم سره کال شوی دی د object 1 سره object 1 کې چې څه مارکس واچم ما مارکس په دل تراوړي په جی کې چې کوم ګریډ واچم یو ویریبل وي ا ویریبل په ګریډ کې اساین کی او کله چې تاسو سره string type data وي نو د string type د ویریبل نه د کمپلیټ ډیټا کاپی کېدل یو بل ویریبل ته په خپل ارې وي مطلب د یو ارې ډیټا یا د یو string data ډایرکټ په اساینمنت باندې طالب شیر کوي ایرر بیلر کوي دا لپاره موږ څه استعمال کړو د string function هم استعمال کړو strcpy څه دا یو string function دی چې استعماليږي د څه لپاره د سورس نه ډیسټینیشن ته مطلب پهله موږ سره ډیسټینیشن دی دویم سورس دی چې د کوم ځای نه ډیټا کاپی کې کوم ځای ته کاپی کیږي دلته ګورم زه تاسو ته جنرال سینټیکس ولیکم strcpy موږ سره دغه کې څه دغه کې ډیسټینیشن دی
چې کوم ځای کې زه ډیټا اچال غواړم او دلته موږ سره چې سورس دی اوس د سورس چې ما سورس د ډیټا دغه کې راغلی کنه کوم ځای نه چې کوم ځای کې ما اوبجیکټ کریټ کړلو په اوبجیکټ کې ما یو سټرینګ ټایپ ډیټا واچله آی ترو کړله دلته کېچ کړله دویمه خبره ده چې ډیفرنٹ سایز ولا ډیټا دلته مو سایز نه ورکړی څلمه نه ورکړی ځکه چې ځکه دلته سایز ورکم نو بیا به مولا په دغه باندې په سایز میس میچ باندې ایرر راکړي دا مو چیک کړل دا مو جنرالایز کړل مطلب کده 15 کریکټر ولا نیم راشي خو سایز به میکسیمم 20 پورې وي ځکه چې دا هم دلته ډیفاین کړی دی دا 5 کریکټر کوي کده 20 کریکټر کده 15 وي دلته په دغه ایریا کې را درومي نو دلته موږ او دا کوېسچن دا پیدا ویږي چې موږ دلته 20 ور کړی دی نو دلته هم 20 ور کړی وای کنه که کم وای او که زیات وای نو موږ اصل کې د میموري ویسټیج نه د بچاو لپاره دلته دا ټریکس یوز کړلو دا ډاینامیکلی که په 5 کریکټر یو نیم راغلو په میموري کې به دلته 5 سپیس الوکیټ شي او که 20 کریکټر راغلو 20 بورته الوکیټ شي او که دلته زه 20 ولیکم اکه یو کریکټر یو که 20 کریکټر سپیس په 20 کریکټر نیول شوی نو موږ د میموري منیجمنت پوینټ اف ویو سره دلته چې وکړلو دلته موږ سایز ونه لیکلو او یو ویلیټ سینټیکس ته ځکه چې ایرر ان پر نه کړلو نو دا لپاره موږ دلته دا سایز ونه لیکلو دلته موږ چې وکړلو په دغه نیم چې یو کریکټر ټایپ ایریا کریکټر ټایپ ایریا کنه ډاینامیک کریکټر ټایپ ایریا څه مطلب ډاینامیک وړو کې نیم هم ځون کې سیو کال شي اټ لیست اپ ټو 20 کریکټر اولام د پکې راځه او دا موږ سره مطلب غاټ کریکټر نو دا ډاینامیک موږ سره کریکټر ټایپ ایریا په دغه کې چې کومه نیم را درومي د میکسیمم 20 کریکټر به سیو کېدای شي په چی کې یو نیم به زه وګدراولګم سید حسیب الله شاه بنيري اشخیل ولا داسې نو مې کنه استادګانو ولا نو اوس انا ما کا وکړه خو 20 کراس کړلو اب چې کی 20 کریکټر به ساين کی بقایا به اب هغه کی واش اوټ کی اب نه کاپی کیږي ځکه چې یو ګلاس کې به یو ګلاس وبرسي کنه اوس کته ځان نه سخیر صلاحان جوړ کی او ترماس وراړوي ورواغ وړي خو چې څومره پکې کیپیسټي دا به سٹور کی بزان کې نو دلته مونږ شي کړه په داس شکل کې دا فنکشن مونږ یوز کړلو دویمه خبره ده چې مو پکې یو خو انیشلایزیشن د لپاره مونږ کنسترکټر فنکشن یوز کړلو کوم فنکشن هم یوز کړلو پیرامیټرایز کنسترکټر هم یوز کړلو دویم مونږ شي وکړلو چې دا کومه میموري د ډیفرنٹ آبجیکټ لپاره مو انیشلایز کړه یوزینګ پیرامیټرایز کنسترکټر دا به زه په شو فنکشن باندې ډسپلی کوم اوس دا شو فنکشن کله آبجیکټ 1 سره زکال کوم نو دا پهلا چې کوم د آبجیکټ 1 ډیټا دا به ډسپلی کی که په 2 سره کال کوم د 2 ډیټا چې کوم راغلی آبه کال کی آبه ډسپلی کی او که د 3 سره کال کوم د 3 ولا اوس پرو شو لاندې مین فنکشن لا مو چې شي کړه مو دلته سټوډنټ کریټ کړم مطلب آبجیکټ به کریټ کړه دلته لیکلو کې مسله راوسی نو زه به ملټیپل سټیپس کې ولیکم دلته مچ شي ولیکلو ملټیپل سټیپ کې مو ولیکلو دا مچ شي کړلو مطلب ملټیپل ډیکلریشن مو ولیکل سایز چون کې زیات ته نو دلته مو درې آبجیکټ کریټ کړل وذ ډیفرنٹ انفارمیشن د سټوډنټ 1 انفارمیشن دا 2 ولا دا 3 ولا دا دلته به زه دا نیم ته ختم کم دلته به زه چې ولیکم زه به ولیکم سټوډنټ 1 اصل کې کوم ټیم کې چې مو دا په فرست ټایم باندې دا پروګرام ولیکلو مو په کې نیم نو واچالای په بعد کې مو وی چې دا یو نوې کنسپټ ته چې نیم به څنګه نیم ته کاپی کیږي حالانکه دلته چې نیم سره راغله اول پکې 2 پیرامیټر مو چالي وو مو پکې چې چاله او مو پکې ګریډ چاله او مارکس چاله نیم هم پکې چونکه په نیم کې تاسو کا خیال وکړو مونږ ډایرکټ په اسایمنت باندې پکې ډیټا ونه چلا په فنکشن په ترو وکړه نو ځکه مو دلته دا اپډیټ کړلو دلته به څه ولیکم فور ایگزامپل د مو سره شولو سټوډنټ د سیکنډ ریکارډ او دلته به څه ولیکم دلته به په تر اوس که تاسو خیال وکړو دا فرست سیکنډ تھرد چې مو سټوډنټ سره ولیکلو او که تاسو دلته وکړو سو دا شو فنکشن هم مو په 10 سره کال کړی ګور سټوډنټ 3 د تھرد سټوډنټ کوم ریکارډ دا شو کا دلته سټوډنټ 2 سره مکال کړی شو فنکشن او دلته ما دا 1 سره کال کړی دا پروګرام به زری کمپایل کم ځکه چې چینجز ما پکې وکړل ری ما کمپایل کړلو ری کمپایلیشن نه بعد بس شی وشول دلته پکې چیرته ایرر وخی خدلته مو ډاټ اپریټر یوز نه کړل دا چې مو نه کړلو خ سټوډنټس مو خپل علم استعمال کو اسمو چې کیپټل خلک دي دل شي التبرا اورو کې مونږ لیکل کنه نو په دا باندې کنفلیکټ ور کړلو چې دا شی زنه پیژنم دا کنورژن وشولو اذا نه پاس په زداران کم چرن مکړلو د پهلا سټوډنټ پر انفارمیشن احمد نامه مارکس دا گریډ دا دویم سټوډنټ انفارمیشن شهزاد نامه مارکس 80 800 وی اے گریډ دی تھرڈ نمبر سټوډنټ وسیم 600 وی
نو دا موږ چې وکړلو ملټیپل ډیکلریشن په هر ډیکلریشن کې اتوماتیکلی پیرامیټرایز کنسټرکټر کال شولو هغه د هغه سپیسیفیک آبجیکټ کریټ شو په میموري کې په آبجیکټ کې ډیټا واچل شو ورسره لاندې فنکشن واچل شول هغه فنکشن پیرامیټرایز کنسټرکټر د آبجیکټ په ډیکلریشن اتوماتیک کال شولو او چې کوم نورمال فنکشن دی موږ په ډاټ اپریټر سره کال کړلو کلیر شولو دا څه خبره پکې شته کوم ځای کې داسې امبیګویټي